قدرمنو حاضرینو د میلاد مبارک پر موضوع باندې که حواله پیشو د 15 او یاو کتابو حواله د او او یاو کتابو حواله زموږ سره موجود دي. دا ټول احناف، شوافع، مالکیه، حنابله، علما رحمهم الله تعالی علیهم اجمعین دي. که یو سړی ته په دې کې شکر ولیږي چې زه د حنفي عالم پتوا په دې باب کې غواړم، د حنفي عالم کتاب غواړم، زه د دنیا سلفیانو و داعشانو ته، د دنیا ګمراهانو وهابیانو غیر مقلدینو ته، د بکخیلو د غیور ولس ته د سټیج ته اعلان کوم، که دې سل کاله مخکې هم د یو حنفي عالم، شافعي عالم، حنبلي عالم، مالکي عالم یو حواله پرت کې د میلادي مسعود پیش کړله، بیا پر منبر باندې خپله ژبه په وطني چاکو باندې کټ کوم. که د یو حواله پرت کې د میلادي مسعود پیش کړل، که یو عالم د څلورو مذاهبي اربعو سه یو چا ویلي وه، مه کوی افتراءات. نور مو پښې در ټولې کوي، غربي ډالر در باندې بند سوه، غربي عاشه د سپینې ماڼۍ څه در باندې بنده سوه. نن د افغانستان د غیور ولس، د افغانستان د متدین ولس په وژلو په شهیدانو کولو باندې ستاسو بل رقم زلګۍ نه سړېږي. خو دا هم واوره چې د افغانستان غیور ولس قسم په خدای په شهادت افتخار کوي، قسم په خدای شهادت زموږ د سر تاج دی، زموږ د غاړې هار دی، زموږ پیغلوټي پر دې په شهادت رسېدلي، زموږ علما داسې پاک مجاهدین معصوم کاروانیان د محمد رسول الله په شهادت رسېدلي. موږ په شهادت افتخار کوو، موږ د حمزه لارویانی رضی الله عن، موږ د خبیب لارویانی رضی الله عن، موږ د عمر و عثمان و علی رضی الله عنه لاروان یو. ای دواعشو، سل کاله مخکې یو حواله پیش کوي، د یو حنفي عالم پیش کوي، د حنبلي شافعي مالکي عالم. که چاته شک په دې کې ورلیږي، رأس الاحناف، رئیس الاحناف، علامه ملا قاری رحمه الله تعالی، ورسی د ملا علي قاری صاحب تاسو کتاب وګورئ چې په هغه کې دی مبارک څه فرمایي. ملا علي قاری صاحب اثبات د میلاد څنګه کړی دی؟ شافعي عالم، حافظ د احادیث او د قران دی. په اتکم اته سوه تصنیفه یې کړي دي، اووه سوه دوه نوي تصنیفه یې کړي دي. ولی الله دی، بزرگ دی، مصنف دی، عالم دی، بحر د تصانیفو دی. علامه جلال الدین سیوطی رحمت الله تعالی علیه د نامه سره دنیا اشنا ده. هغه مبارک حسن المقصد فی عمل المولد الحاویل الفتاوا کې با قاعده پر دې باندې باب لګی، پر دې باندې با قاعده رساله لګی، اوراق پر دې باندې ډکی چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام میلاد المنزل جلسه جوړول، خیرات پکې کول، نعتخوانی کول، ذکرونه و ختمونه کول، د ټول مباح کار دی. که یو سړی وایي چې زه خو د مالکي مذهب پتاوا غواړم، د هغه مذهب پتوا غواړم، راسه ابن الحاج المالکي ته راسه. هغه وایي که میلاد د بدعاتو څخه خالي و، د نارواو څخه خالي و، د سروزو و ګډاو څخه خالي و، دا مباح عمل دی، مستحب عمل دی. که یو سړی ځان په دروغو دیوبند ته منصوبوي، دیوبندي ځان بولي، ورسه المهند علی المفند در واړوه. د حرمینو شریفینو علماو د دیوبند علماو څخه دا سؤال کړی دی. شیخ المشایخ استاد د دیوبند د زرګون علما و استاد علامه خلیل احمد سهارن فوری رحمت الله تعالی علیه مبارک سور ته وایي په جواب کې، وایي دا میلاد د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک شه دی، من اعلى المندوبات من اعلى المندوبات واحسن المستحبات، دا هغه لویو مندوباتو وشو مستحباتو څخه دی مؤمنانو مسلمانانو ورونو. دا د دیوبند علما او پتوا د میلادی شریف په حق لباندې. امام شاه ولی الله رحمه الله چې زموږ د علما او سنت د مبارک ته رسیږي، د ټول علما او د افغانستان او د پاکستان، هغه مبارک فرمایو زما پلار شیخ شاه عبدالرحیم شاه رحمه الله
یو کال میلادی مسعود د پیغمبر علیه السلام مبارک لمانځي په دې کال باندې وزما پلار شي نه درلودی ډیر یې وژړل ډیر افسوس یې وکی یا رسول الله تر تاج قربان و صدق قسم آمدنی جانانا آ قریش جانانا ستا د میلاد مبارک ورځ راغلله زه هیڅ نه لرم د پاکستان کې چولې ورته وایي دلې د غټ نخود دي وایي دا یې خیرات کړه د پیغمبر علیه السلام مبارک په خوشحالي کې یې نینې کړلې دی مبارک وایي ډیر مې وژړل د پیغمبر علیه السلام په ذات باندې چې یا رسول الله نور کلو به مې غویی حلال کوي پسه به مې حلال کوي دا کال خو شی نه لرم وایي ماښام پیغمبر علیه السلام په خوب وینم بخ مې هوښیار سو رسول الله مې راته خاندي او هغه نینې یوه مخته پرتې دي چې دا یې په میلاد مسعود رسول الله خوشحالي کړې وه ابی لهب چې قرآن یې په ځم کې نازل دی قرآن عظیم شان د ده پر دوژخیتوب باندې فتوا ورکوي تبت یدا ابی لهب تبت یدا ابی لهب اکا د پیغمبر علیه السلام مبارک دی د ده یو مینځه و ثویبه دا د پیغمبر علیه السلام رضعی مورم ده دا مینځه یې ورته راغله کله چې نور مجسم سید العرب والعجم صلى الله عليه وآله وسلم مبارك دنيا تراتلي كلا چه ده مبارك ظهور وسو دا نوراني بشر دنيا تراغي دا ده الله معشوق و محبوب دا نازولي امام الانبياء افضل الانبياء سيد الانبياء اكرم الخلق سيد الخلق دنيا تراغي جناب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم چه دنيا تظهور وكي ثویبه مینځه ورله پر ابولهب یې زیری وکې ویل ابولهب مبارک دي سه وراره دي پیدا سو زوی د عبدالله رضی الله عنه پیدا سو ابولهب چې کافر دی قرآن یې په ځم کې نازل دی دوژخي دی داسې اشاره ورته کوي وایي آزاده یې ابولهب یو کال باده بل ورور یې دی مؤمن دی صحابي دی حضرت عباس رضی الله عنه هغه مبارک یې په خوب باندې ویني ایا ابی لهب څه حال دی الله کومه معامله در سره وکړه ابی لهب په جواب کې ورته وایي په سختو عذابو مشقاتو کې یم ډېر په تکلیف باندې یم خو یو دوشنبه بله دوشنبه داسې ورته وګوري دې بند ته د دې بند څخه اوبه راکول کېږي د دوو ګوتو په مینځ کې دلته اوبه راکول کېږي پر ما باندې عذاب کمیږي سبحان الله امام جزري رحمه الله مبارک فرمایي ابی لهب چې ځم کې قرآن نازل دی پر ابی لهب باندې عذاب کمیږي د پیغمبر علی السلام د ولادت په خوشحالی کې مینځه آزاده کړه دا مؤمن باندې به وایي څنګه رحمت نه کیږي چې په پیغمبر علی السلام خوشحالي وکړي او پر ایمان باندې وي لکه د تاسو عاشقانو ملنګانو فقیرانو چې نن د میلاد جوړ کړی دی د پردې مو جوړې کړې دي دا مبارک علما روحانیین خلیفه صاحبان مبارکان مو راغوښتي دي دا مشایخ علما مو راغوښتي دي دا مجاهدین نازک بدنونه دا چې د کفر په مقابل کې شل کاله چاپی وزما وستا په کورو زما وستا په کاریزو کې تکالیف وګالل دا معصوم نوی نوی ځوانان دا غیور د دې امت د پیغمبر علی السلام د امت فخر دا و تاسو ته پیرا دی او په تاسو په میلاد کې ستاسو پیرا کوي د دواعش او خوارج ستاسو میلاد در ساتي نو امام جزری وای پر دې امت بنو پروردګار ولی رحمت نکي چې میلاد در رسول الله منځي لہذا مؤمنان ورونو د خلقو په تشویشاتو باندې مخه تاوزي د خلقو په خبرو باندې مخه تاوزي میلاد مسعود د پیغمبر علیه السلام څنګه بلد کار نه دی نه د پرون ورځې سره شروع کار دی دا کار چې را شروع دی سر لساو څلوېش درو څلوېش کاله مخکې دا کار را شروع سوی دی د پیغمبر علیه السلام د زمانې څخه رسول الله مې روژه کې نیولې ده د اثبات د پاره عمده دلیل دی